السلام علیکم احمد افیشل یوټیوب چینل ته بخیر راغلی دوستانو دا بزوبای مصب پش پګشتم نمبر پړه تیر خبر چې مخکور کړی وو ما پکې ویلیو چې د هفته ورځې نه پس په دې ایریا کې د کرونا وایرس د ساخستلو لړۍ پیل کیږي نو بیګا ماته ځینې دوستانو میسیجونه وکړل چې مونږ په دې ایریا کې پاتې کیږو خو تر اوسه پورې په دې ایریا کې هیڅ بدلون نه دی راغلی مونږ په نارمل ډول بهر ځو راځو او نه دلته داسې څه تر سترګو کیږي چې واقعي دلته د کووید 19 یا کرونا وایرس د ساخستلو لړۍ پیل شي نو د دې دوستانو خبره بالکل رښتیا ده ولې چې د شپږویشتم نمبر مصب پر ځای د ابو زبی حکومت دا لړۍ لسم نمبر ته اړولی ده اول به د ابو زبی میډیا هارټ ویټ تاسو ته وښایم کوم چې د شپږویشتم نمبر په اړه کړی وو دا وګورئ د سکرین چې تاسو ته ښکاري د ابو زبی په مصب په سیمه کې د سنایټایزیشن برنامې او کووید 19 ازموینې دوهم پړاو بند نن شپه د شپږویشتم نمبر بلک څخه پیل شي دغه برنامه د ډي او ایچ سوشل لخوا د اړوندو شرکتونو په ملګرتیا پیل کیږي نو همدغه ټویټ خلیج صاحب هم راخیستی دی تاسو وګورئ دلته او دې ځای ته متوجه شئ دلته وګورئ تاسو د دوی هم شپږویشتم نمبر یاد کړی او دغه سره هم دا خبر ګلب نیوز هم راخیستی دی دوی لیکلي د ابوظبی په مصب سیمه کې د سنیټایزیشن پروګرام او کووید 19 ازموینې دوهم پړاو د شنبې په شپه به د بلاک نمبر شپږویشتم څخه پیل شي او دوی دا لاندې ورسره لیکلي دې باره کې ابوظبی میډیا شپې ناوخته ټویټ کړی وو ښه د خبرې زه تاسو ته ولیکوم دا ځکه کومه چې ځینو دوستانو دا نیوکه وکړه چې ګواکې دا خبر تا غلط خور کړې نو ځکه دا ما لازم وبلله چې زه تاسو ته د دې خبر ثبوت وړاندې کړم که څه هم ما په هغه ویډیو کې هم دا هر څه خبره کړې دي خو شاید تاسو ورته خیال نه وي نو ځکه زه په دې ویډیو کې دوباره تاسو ته ښایم چې هغه خبر ما د خپل ځان څخه نه خور کړې هغه د ابوظبی خپل میډیا سنټر لخوا خور شوی و ښه په هر صورت نو اوس دوی دا لړۍ د شپږویشتم نمبر پر ځای لسم نمبر ته واړوله کوم چې دا لړۍ نن پیل شوې ده او تر راتلونکي خوغو پورې به دوام ولري تر څو پورې چې دلته کووید 19 یا کرونا وایرس ټیسټونه نوي اخیستل شوي او هغې نه پس دا ځای په کیمیاوي موادو نوي سپه شوی دلته زه باید یو یادونه وکړم چې دلته به ورځنۍ سوداګریز فعالیتونه به د معمول په توګه دوام وکړي خو د داخلېدو او بهر تلو اجازه به نه وي خلکو ته او دوی د هغو بیکنونه خلکو څخه هم غوښتنه کړي کوم چې په دې ایریا کې پاتې کیږي دوی ویلي چې دې په اړه به دوی هیڅ فعالیت نه کوي دوی د راشي خپل کووید 19 یا کرونا وایرس ټیسټ ورکي موږ به د دوی څخه هیڅ پوښتنه نه کوو او د خو خلکو څخه غوښتي کوم چې په لسم نمبر کې پاتې کیږي چې دوی د زمونږ سره همکاري وکړي او چې کوم هدایت ورته شي په هغه باندې د عمل وکړي دوستانو خو خلک کوم چې مصب په لسم نمبر کې پاتې کیږي خو د پاره به وړیا بس ټریپونه برابرېږي دوی به د خپل ځای څخه ټیسټ سنټر ته وړي او واپس به خپل ځای ته راوړي نو زما غوښتنه ده د کوم چې په دې ایریا کې پاتې کیږي هغه واړه خپل ټیسټونه وکړي تر څو چې خپل ځان وساتي او نور انډیوالان هم وساتي اخیر کې یو ځل بیا یادونه کومه چې د ابوظبی په مصب سیمه کې کم چې کووید 19 یا کرونا وایرس ټیسټ لړۍ پیل شوې ده هغه اوس په لسم نمبر مصب کې شروع شوې ده چې تر یو څو ورځې پورې به دوام وکړي نو علاوه دې کې د معلومات تاسو ته ګټور تمام شي وي کچېرې تاسو احمد افیشل یوټیوب چینل ته نیوي وي دا د زنو سره ضرور سبسکرایب کړئ کچېرې دا ویډیو تاسو خوښ شو نو دا ویډیو ضرور در سره لایک کړئ خپل نور دوستانو سره هم شریک کړئ نور په لاس پارم تعالی فهمات.